د خالد د شجاعت نو خبرې، د اسلام د ثقافت نو خبرې، د اسلام پنځه بناوې درته زده دي، د جهاد د فضیلت نو خبرې. پاچا نو بیا کوم جهاد دی وکړه زما وطن کې؟ ډیر ځوانان مونږ دفن کړه سپین کفن کې، لمونځ کوو، کلمه وایو، زکات هم ورکوو، خدای ته ورځو او د زرې حساب به هم ورکوو. پاچا په دین پوهیږو، د قرآن په ترجمو پوهیږو، په هر جومات کې د امام په مسلو پوهیږو. تا اورېدلی د اویا حرو صفت دی پکې، ما اورېدلی چې د قبر عذاب سخت دی پکې. زه منم چې اشغالګرو نه دی خلاص کړو، زه منم چې اشغالګرو نه دی خلاص کړو، د سرزورو بلواګرو نه دی خلاص کړو، د ناټو د ملګرو نه دی خلاص کړو، د مشرانو مخورو نه دی خلاص کړو. یو غني د ټول جهان لپاره بسو، د غني بابا لښکر نه دی خلاص کړو. پاچا ته زمونږ قبول یا ستا نظام زمونږ قبول دی، هاغه لوی افغانستان زمونږ قبول دی. د یو ځوان په ژړغوني غږ یې واوره چې د هر ځای وي افغان زمونږ قبول دی، د واخان سیمه دې ګوره هیره نشي، ترټک افغانستان زمونږ قبول دی، د ډیورنډ کرښه مو نشي بیلولی، لر او بر خو په ایمان زمونږ قبول دی. پاچا دا یو څو خبرې واوره، اجازه ده بیا زه ځم چې هلته ایخي جنازه ده. بس یو نفر په کار دی، ښه د کار نفر په کار دی، برادر غني صحیح دی که ډاکټر غني په کار دی، یعقوب ملا صحیح دی که خوشحال سادات په کار دی، بس یو سړی په کار دی، خو د کار سړی.